دوالو رونو ویلو ما کتلی تاسی مہو گوری بیا لو مو سرا اوسے دا بچی نو کدا دا بگے تیوری سال کا نارا کمی وپ کیرا دا گورا دا دا با مت گل بگی خان نا کئی دا با بالکل دل تا کو مدوی تا او دا با ما طرف نا کمال او جمال سیف تا گفٹ وی ڈیرا مہربانی ماشاءاللہ باد اوسے ڈیرا مہربانی گل بگی خان نا یا بری گل مسیر آتو ہے داگا دکان کی ستاک شیخ وقت زما غا غا گفت نیگا جو کسی بندو آر بدو رقیمہ جی گفت والے خواخی باز دا صدا کینو نا غا زرے دا کینو دزرو زور رو لرشتی آتی دزرو زور دزرو زور دے چیزی راکش کاغلن دادا دفرا بیقینو کا چیزی وہ دردوالم او دزرو نا او خفا پیشولم او دا دو دزرو نو مالک اللہ دے دا اللہ تعالی دا بندگانو کی جنت مکتن شیطا سو او اللہ بتا سا عجرم در کئی کوششو کئی دا معذور دی دا خ خبر ورتا و خی دا سی خبری نوی چاگی بانی اللہ او رسول خپا کی دی اگا توفیق خوما ندی راولی ایس خبرہ نیشتا ایس خبرہ نیشتا تا کمی اوکا تلی تا دیر اگا تا وزی گا جاوائی لگو دیر اگو دیر توفیق کر علا مخا ایس لگکی کبی لاما اگا توفا دا اما اگا دا یا تاورو دیر شکریہ دا کمچه من تیر دا گفت را کرد ایوہ نوالو دا گفت من تیر را تاورو دا غبا چیر تیرو یا دا گورا دا با پیسو آخر سے چا مفتا ندی را کرد خواد دا تاورو را دیر امیر بانی دا یو دانا پسورو پشوی یو دانا پسوار نظر دا بلو پسوار نظر دیر امیر بانی یا تاورو را ز دستانسو آغا کم رو دیو چی سر دسی کو اگر شاد اگر بسی وہ کتلے تو پر کیوں خواہ کمی ہوتا بھی کتلے جا جا آگا جیزی دیر وہ دار داولا آتا اور دیلی چنام دا بار آکی تا بھی لگتا آہ کم دوری خواہ خواہ دا دو رور چی دیں دا زلار مان پورشو زلار مان پورشو شیر تیم دیر روڑانی سفر میں کو بل فرمائی حقو جی دار داولے ما کڑی دلے ما اور بسی بل انسانان دی اللہ تعالی مخلوق تی او پدیوان شفقتو کئی دا تو فدستا دا دستا کامی رابانی کامی رابانی دا دیگاری کی یو بل گفتم فروت تے چه ما تا امداغا فروت والا چن میدی ولولی خان ولولی خان ولولی خان اگه من ترا کرو زماو دو دی فرق نشتا دام انسان دے زم انسانی تو دیو انسانانیو کم گفت چه ما ترا کرو دا خوز مانا زیاد ندی ولی دو تینا ورکو استا گفت چرا رسید را غم دتا ورکو او دغا هم دتا و شلو دا دتا و شلو دوارو بی پخلو پیز را خیستی گو را خواه بس ده نو بس نو راز سنو بایم بس ده نو بس نو راز سنو دا با ماغا گفتی زما پا نظر چی تار آلی گلیو او دو دیر یقت زنه نرم دای لیم زون پا کور که هر سشتا ده او کوششو که دا چاز رمو ماتا وی او دلہ تلا بندگان غلط میں استعمال ہوئی دو رز جوان دے خواد دو رز خی انسان خی سڑائی حاغ دے چی دا اللہ پر ڈار کیوں کی دام نتاس تا مبارک اسی نے جنوارا پی جنگو یاو دا خواد یاو دا خواد ما خبری خلاسی نہیں دی خواد زتاس دا خبرم کم سانوں چیرے یما کمال دے جمال سانوں کمال دے جمال تم شری کدا زم شری ہاں ہاں بل تاسو کوشش کی چدا بیزا ویڈیو گان میں جوڑا وے دس ویڈیو گان نہ چارج کی ماتا سو قتل یستے اور دخل کو لی گلیم دی دغه ناسا او دکڑی او باجی او دغه دغه شین نہ ڈڑو کی پورا مومن مسلمان ہا گدی چ په بل مسلمان خپکیږي او د جهنم اور پینو غواړي چې فرض صحیح ده کنه صحیح ده نور با توبه باسه توبه دا توبه دا اوه کنه توبه دا توبه بالکل توبه دا نام لاو زه در سره ها قول دې ها قول دا لاو سن با يم نو بس نورا ز سن با يم ماشاءالله کمال او جمال
یو چې شروع چې بل لغلای کیږي بل چې شروع چې بل لغلای کیږي دواړو ماشاءالله د زړه ارمان پوره شو. قدرمنو مسلمانانو، موږ ټول مسلمانان یو او بې مؤمنان یو. دا معذوره ورور دی او دا معذوره ورور دی. تاسو ورته موبایلونه نیسئ، هر رقم ویډیوګانې پرې جوړوئ. تاسو خبره سئ د دې عذاب څومره زیات دی او د دې ګناه څومره زیات دی. زمونږ د ویډیو دوه مقصده دي، یو انسان د بل انسان نه زیات او کم نه دی. ټول الله تعالی مخلوقات یو، الله پیدا کړي یو. جنت ګټل د الله تعالی د بندګانو کې خدمت او خدمت یې باید وکړو. بس او په تاسو غږ کوم، کوشش وکړئ چې دوی سره مینه وکړئ، محبت وکړئ، شفقت وکړئ. بیچاره معذوران دي، تاسو پرې لاس راکاږئ. دې په ځای چې تاسو ورسره مینه وکړئ، تاسو یې غلط استعمالوئ، په خرابه لارې بوزئ. ماشاءالله دوی هم ما سره وعده وکړله، نور به موږ بې ځای ویډیوګانې نه کوو او انشاءالله چې موږ به د الله او د الله کور به راکړه کوو. صحیح ده، وعده ده. ایوه، دا یو خدای پاماني مو کوي. بس دې خوایم خو خیم کلا یارانو تا تزو سو وایم سلامی پزل باندې سلک کی کبی بس دې نو بس نو راز سنو وایم دستلی جن بدر تس وایم ایلا رویا حس پخت نامکڑا بس دیخ خوایم خوخیم کلا.